زندي جنمون كما كابينة دا تسلي دا كابينة طرفنا دا قلو صوبائي مشرانو او دا غرنگي دا پرس كم مشران او ملگيري راغلي دي دا قلو مشرانو دا زلد اخلاصا دا زلد قومي دا شکریا دا دو دا غين بعد پرس بي بريفنگ چکم انتظام اغا شوه دي اغا گل نواز صاحب کړی دی او ان شاء الله په دغه مجلس کې به زموږ د صوبی امیر محترم جناب حضرت مولانا شجاع المن صاحب هغه د صوبی د کابینې اعلان هم کوي نو د دغه مجلس باقاعده هغه افتتاح کوو جہاں پر آئی ہوئے تمام میڈیا سوشل میڈیا مردان پریس کلب تبئی پریس کلب کاٹلن پریس کلب سب کے آنے پر میں سب کو خوش آمدد کے ساتھ اور سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں بھائی میں سب کا یہاں پر آنے پر مشکور ہوں سب کا بہت بہت شکریہ جناب گل نواز خان کا میں شکر گزار ہوں اور ہمارے تمام پریس کلبوں کو جس کا میں شکر گزار اور اسی طرح تمام پریس کلب جو ہے وہ اس کا میں شکر گزار ہوں اور ان کے ساتھ بھی ہوتا. یہ ایک دن ہم وہاں بیٹھے اپنے آپس میں گپ شپ کر رہے تھے کہ ساتھیوں نے کہا کہ پریس والوں کے ساتھ یہ ساری باتیں جو ہے وہ شیئر ہونی چاہیے, اس لیے کہ ان لوگوں کے ذہن میں یہ ہمارے جو معاملات ہیں اس کے حوالے سے یا جو اتحاد ہے پی ٹی آئی کو کے ساتھ اس کے حوالے سے یا آئندہ کے لائح عمل کے حوالے سے, مطلب ہماری جماعت ہوگی, سیٹ اپ ہوگا, نہیں ہوگا, رجسٹریشن ہوگی, نشان ہوگا کہ نہیں, تو اس حوالے سے پریس والوں کے ساتھ جو ہے وہ کبھی ہم نے اس حوالے سے باتیں ہی نہیں. تو یہ بات بالکل زبردستی اور میں نے بھی کہا کہ ٹھیک ہے انشاءاللہ ان کے ساتھ یہ سب. تو میں نے میرے بھی ذہن میں یہ بات بہت اچھی لگی کہ ساتھیوں کے ساتھ اور خصوصاً پریس والے ساتھیوں کے ساتھ یہ باتیں شیئر ہونی چاہیے. میں نے کہا کہ اگر وہ نوٹس دیتے اس میں کچھ لکھتے تو کوئی قانونی راستہ اختیار کیا جا سکتا, اب اگر وہ کوئی ریکارڈ پہ کوئی بات ہی نہیں کہتے, صرف اپنے ریکارڈ کی بات نہیں, جب اخبارات میں میڈیا پر یہ بات چل رہی تھی 300 بات ملی تو بالکل ثبوت ہے. وہ کہتے کہ یار یہ اخبارات اور پھر یہ لمبی چوڑی چکر میں وہ پھر ہم پڑھتے تو بہرحال وہ ہمیں کوئی نوٹس دیتے تو اس پہ کوئی قانونی ہے. صاحب آپ نے جتنی تاریخیں عمران خان کی کی ہیں, جو جو خصوصیات آپ نے بیان کی ہیں, اسد مدینہ کی بات کی, اسلام خوبیہ کی بات کی, جب ان میں اتنی خصوصیتیں اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ مولانا مفتی محمود نے بھی اسلام کے حوالے سے وہ اقدامات نہیں کی, جس نے شان رسالت کے حوالے سے, تو پھر آپ الگ جماعت کیوں بنا رہے ہیں, آپ عمران خان کے ساتھ پی ٹی آئی میں شامل کیوں ہوئے؟ اصل میں ایک تو ہم جمعیت علماء اسلام ہیں, نظریاتی لحاظ سے شیخ الہند قاسم نانوتی صاحب اور مفتی کفیت اللہ صاحب جو کہ 150 سالہ پرانا ہمارے نظریات جو ہے وہ مکمل اس حوالے سے یعنی فا کے ساتھ ملتے ہیں. میں یہ بتاؤں ابھی جو موجودہ اقدامات ہیں وہ نہیں کر رہے, یا شہباز شریف کے ساتھ کہہ رہے ہیں, اس سے پہلے ریم نواز کے ساتھ یا بلاول بھٹو کے ساتھ یا کبھی جو کل پتہ نہیں پرسوں کسی نے وہ شیئر کیا تھا, تو مسلسل اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. لیکن ہم پی ٹی آئی کے حوالے سے یہ تو نہیں کہتے کہ وہ ہمارا اور ان کا نظریہ ایک ہے, لیکن اس وقت جو اقدامات ہے وہ واقعی قابل تعریف ہے اور اس کا مجھے فخر ہے کہ میں اس کا تعریف کروں. رجسٹریشن شوی دے خصیب نوٹیفیکیشن میں لو انہوں نے نور من زان لفلو پارٹی یو تشکیل مشتا او دا نوٹیفیکیشن ہم بڑے ذرہ کی پارٹی رجسٹر کول ہو یا وہ قانونی پراسس دے نور پہ وجود کے وہ پارٹی شتا آلریڈی پارٹی تو موجود ہے کہ ہمارا جو فیصلہ ہے وہی پارٹی ہے نانا اسم کا سنجیدہ جرگوشی نانا ٹولی خبر جدا زمان پہ کم کم تحفظات دی
دا به وایو او د دې وجنه زما په خیال چې جرګم یو بیانسته ناراضي چې دا غي ته پته راځي دا زمون خبرې چې دا ټیک نه مناسب یعنی پہلے جو میٹنگ ہماری ہوئی تھی اس میں ہمارا جو فیصلہ ہوا ہے وہ ہے تعاون علی البر والتقوی ولا تعاون علی الاثم والعدوان. اگر ہماری کوئی غلطی ہے وہ پی ٹی آئی کو اچھی نہیں لگی تو ہمیں بتائیں کہ یہ آپ غلط کر رہے ہیں. اب اگر پھر بھی ہم غلط کر رہے ہیں تو وہ ہمارے ساتھ نہ رہے. اس وقت اگر وہ کر رہے ہیں اور غلط کر رہے ہیں اور ہم اس کو بتائیں کہ یہ غلط کر رہے ہیں, وہ اپنا اس حوالے سے اپنا دلیل پیش نہ کرے, تو ہم کسی غلطی میں کسی کے ساتھ نہیں. اگر اصل کی تو فرض کا تو زماں تقریر کی غلطی رہا گوری نداخ بدیر کم خبر آپ خطابت کی یا جوش خطابت کی یا نور صدا سے خبریں غلطی قطع خلق الدا چمن گور داخ ڈیر شی وہ زمنگ سے کم خبر اتحاد شوی دی ماتا تو ہوئی کہ اگر زمنگ پہ دی خبر اتحاد شوی دی کہ اصلا اتفاق ہو کہ چھے دماغ بخیل اسلامی سٹڈی اڈوشتانا چھے 140,000 پیغمبر آئے ہیں دنیا میں اسلامی سٹڈی نشتا جی اسلام نم باخلی دا ختم گور جی دا مدینی دا ریاست نم باخلی وہ اسلام بانے سٹڈی نشتا دی کہ اصلا اتفاق ہو کہ نم چھے اخلی من خدا نوائیو جمولاری من کلویلی جمولاری اسلامی سٹڈی نشتا او داغه مدینه ریاست خوخت نو دا خوشاله خبر نه ده که زما سٹڈی شته نو زما خو زکه خوخت زپ پویم چې په دنیا کې د فلاحی ریاست نه د مدینه د فلاحی ریاست نه بل ریاست نشتا خو که داسې یو سړی وایي چې د هغه سټډي نشته او هغه هم وایي چې په دنیا کې که فلاحي ریاست دی نو هغه مدینه دی, دا خو د خوشحالۍ خبره ده. یو خبره که موږ وایو چې د دغه ځای نه به چې کم دی نو د مدینې فلاحي ریاست جوړیږي د دې خو سوال نه پیدا کیږي. او بیا د مدینې فلاحي ریاست چې کم دی نو داسې ډېر اسان کار نه دی چې د ټولې دنیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود ټول دنیا سردار دی او ټول انبیاء او امام دی. هغه یو نمونه پیش کوي نو هغه هغه شان خو سکه بلکې امام عبید الله سندی رحمۃ اللہ علیہ لیکلی دی که مونږ وایو چې د حضرت عمر په شان خلافت نو دام غلطه ده. مونږ وایو چې دا یعنی په ځمکه باندې د خدای نظام نو دونه فرق به پاغې کی چې څونه د حضرت عمر خلافت کې دا څونه حضرت عمر کې او مونږ کې دی نو دونه به په خلافت کې او زمونږ په اسلامي قانون کې فرق. یعنی یو خبره چې هغه راوست او یا رانه وسته خو چې کوم خلک ګوره د ټولو نه بهترین کار څه شوی دی یعنی خدای پاک چې کوم دی نو د مولانا صاحب هغه کیسه چې کومه ده چې دا بې دینه دی بې دینه دی بې دینه دی ټول خلکو پیدا شک ونه کړ چې دا دیندار دی خو خلک ورته راجمع شو. اوس که هغه ولا ړومبی پوینټ دا واچو چې دا فلاحي ریاست د مدینې دی دې ته وایي آیډیالوجي چې څوک پیاړو عمل نه کوي نو زما په خیال د ده اوس فرض کولی وي چې زه تاسو د یورپ په شان ترقي یافته کړم نو موږ به څه شي خبره بیا بس چې د هغه وایي زه صرف دا نوجوانانو ته دا آیډیالوجي اچوم چې دا د مدینې ریاست چې دی ستاسو ټارګټ ګوره یلغار اوس امریکا وایي چې په افغانستان به یلغار وي نو هغه کیدی شي چې د ډرون حملې بل څه چلي یلغار زمون سیاسی یلغار نو چې سیاسی یلغار د عمران خان یو زبا کینیم نو بیا خدای دې مطلب دی زمون کې سر اتحاد نشته. اصل خبره خو ګوره د عوام رائے جوړول دي چې دا مون کم جنگ خلول دي دې کې ټیک ته چې مطلب دار چې خلک هم مدې دي شي اخوایې او خلک بده دو کمی چې ډېر ښه سړی پیدا کړي او مون سره زمون سړی ډېر ښه سړی مون نشو پېښ کولې خو بیا هم چې زمون کومه بیانیه ده نو هغه ته خو لکه اوس مطلب دا چې جمهوریت ډیرل مخکې زمونږه دا ناره ده چې پاکستان ته کم از کم دا کار دی نه کیږي. هر یو خبره ډېره مونږ خلکو په خوښه ورکوو حکومتونه هم یعنی دفاع سیاست اخلاقیات وغیرہ بلکې د هغې هغه فنډ دلته ترقیاتي کارونه به ټول مونږ د ورلډ بینک او د آی ایم ایف په خوښه کوو نو که چېرې دا ناره یو سړی لګوي او دې ته چې کوم دی نو مونږ وایو چې دې ته عوامي سپورټ شته او که نشته نو دې ته پکار دی چې موږ دا سپورټ کوو او دې ته سپورټ دی لکه موږ دا نه وایو چې څوک ګنې دا ښه سړی نه دی او دا ښه سړی دی موږ یو ایجنډا یا یو مخکې هم زه نه پوهېدم اوس هم بې نه پوهېدم کله زه به یو سر نه رانیسم کله د بل سر نه رانیسم کله د دې مین نه رانیسم خو څه په سره کونه ډېر نه پوهېږم چې داسې نه نو دې وخت مخکې خو لکه د این پي حکومت نو د هغې پکې وسو
داغے نواخ کے لکھا دے دے نور و حکومت لو کے داخو لکھا پکے اس شورو شوا او آغا خو پکے خلق دلتا مردان دلتا لارو مذاکرات مکڑا دا طالبانو سرا ام آغا دا پاکستان طالبان دی چی غیرہ لسواد کے کین آستا دیر کے کین آستا دین خو انکار مکوئی دلتا خلق بنا پاکستان خدا ندا قبول کرے جی منگا دا کار من پاکستان دا خو بورا افغانستان دا الزام لگول دی پا دے دو نواخ جی مولا یعقوب وی جی پامنگ باندے ڈرون حملہ چے دا پاکستان خدا گی دا مطلب نہ جدل تب گوریلے جنگ چکم دی دا افغانستان دا طالبانو بسر پرستے